Hello and welcome back, my dear students, to your English class. I wish you be fine and healthy. Let's start our today's lecture with the name of Allah, who is the most merciful, the most compassionate, and the most almighty. My dear students, today we are going to study a new lesson, and this lesson is the second lesson of your grade 7 English book, Unit 15. So open your books, turn to page 145, and this lesson is in page 145 to 146. So ګرانو زده کوونکو تاسو ټول ته ښه راغلاست. وایم هیله مند یم چې ښه اوسئ. نن ورځ یو نوی لوست پیلوو، د څښتن تعالی په نامه یې پیلوو چې هغه بښونکی دی، مهربانه دی. او دغه لوست مو دوهم لوست، تاسو دوم ټولګي د انګلیسي د مضمون د 15 څپرکي دوهم لوست دی. دغه لوست پیلوو، پای ته یې رسوو. دا لوست هم ستاسو د همدغه کتاب په 145 نه تر 146 پاڼو کې دی. کتابونه مو راخلاص کړئ، 145 پاڼه راوړوئ. راځئ چې 15 څپرکي دوهم لوست ولولو. But my dear students, it will be also very good to have a short look to the previous lecture. The previous lecture was Unit 15, Lesson 1, and there we have studied about 5 sections. Introduction to Unit 15, countries, conversation, grammar, listening, and at the end you had a homework, so I wish you did your homework. ګرانو زده کوونکو، تېر لوست هم یو کتنه کوو، دا به غوره وي. په تېر لوست کې 15 برخې مو د لوستلو لپاره درلودلې چې له 15 څپرکي سره مو پیژندګلوي ترلاسه کړله، او 15 څپرکی مو هم وپیژنده چې د هیوادونو عنوان یې درلوده. هیوادونو تر عنوان لاندې مو هم یو عنوان په لومړي لوست کې ولوسته. خبرې اترې مو هم درلودلې، پښویه برخه هم وه او لسننګ برخه هم وه، یعنې د اورېدلو او غوږ نیولو. په پای کې مو کورنۍ دنده درلودله، هیله مند یم چې هغه مو ترسره کړې وي. So now, dear students, let's start our today's lecture. Our today's lecture is Unit 15, Lesson 2, and here we have 4 sections to study about them. The first section is conversation, the second section is vocabulary, the third section is speaking, the fourth section is reading, and at the end you have a homework. Your homework is very important. You should do your homework. You should examine yourself by doing your homework. ګرانو زده کوونکو، د نن ورځې لوست هم پیلوو چې 15 څپرکي دوهم لوست دی. دلته موږ 4 برخې د لوستلو لپاره لرو، چې لومړنۍ برخه مو هم conversation ده، خبرې اترې، یا هم محاوره دلته لرو. vocabulary هم لرو چې د لغاتو برخه ده. speaking برخه هم لرو، د غږیدلو برخه. reading برخه هم لرو، د لوستلو برخه. په پای کې کورنۍ دنده لرئ چې مهمه ده، باید یې ترسره هم کړئ. So let's start from the first section, which was conversation. زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل له ځان سره سبسکرایب کړئ، بیا د شرنګنۍ تڼۍ کېکاږئ تر څو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. راځئ چې له لومړۍ برخې څخه یې پیل کړو، کوم چې محاوره وه چې ما تاسو ته ذکر کړه. So conversation is the first section of our today's lecture. Here, listen and practice. Listen and practice. غوږ ونیسئ او تمرین یې کړئ. Listen to your teacher while reading the conversation and then practice it with your partner. تاسو ته یې ویلي چې غوږ ونیسئ خپل ښوونکي ته کله چې محاوره لولي، او بیا یې تمرین کړئ له خپل ملګري سره. Here, the conversation is between Farouk and Mina. So Farouk is starting the conversation and say, "Hello Mina, this is Farouk." دلته خبرې اترې هم د دوو کسانو ترمنځ شوي دي، د مینا او د فاروق ترمنځ خبرې اترې شوي. فاروق دغه خبرې اترې پیلوي، وایي چې سلام مینا، hello مینا، سلام مینا. This is فاروق، زه فاروق یم. This is فاروق، زه فاروق یم. بیا مینا وایي at least you called me. Where are you? وایي حد اقل تا راته زنګ ووهه. Where are you؟ ته چیرته یې؟ بیا فاروق وایي I am in Australia. زه په استرالیا کې یم. بیا مینا وایي چې really? What is it like؟ وایي رښتیا؟ وایي دا څه رقم دی، څه ډول دی، استرالیا ښیي. بیا فاروق ورته په ځواب کې وایي I am freezing. وایي زما ساړه کیږي، یا زه یخ وهلی یم، زما یخ کیږي. بیا مینا ورته وایي in July؟
د جولای په میاشت کې چې جون او جولای چې د سرطان میاشت راځي، جولای معمولا سرطان میاشت کې وي، سرطان میاشت خو ډیره ګرمي وي، نو د سرطان په میاشت کې د جولای په میاشت کې څنګه ساړه کیږي؟ نو وای ان جولای، په جولای کې بیا فاروق وای yes it is snowing here، وای هو دلته واوره وریږي په استرالیا کې. It is winter in Australia now، وای په استرالیا کې اوس ژمی دی. څومره جالبه. نو بیا مینا وای oh I see، وای متوجه شوم. do you have any winter clothes، وای آیا د ژمي لباس لري؟ بیا فاروق ورته وای yes I do، هو لرمې. what is the weather like in Kabul، وای په کابل کې هوا څه ډول ده؟ په همدغه موسم کې بیا فاروق چې دا پوښتنه وکړه، بیا مینا وایي چې it is dry and windy، وایي دلته هوا وچه او طوفاني ده. بیا وایي چې okay have a nice time there، وایي سمه ده ښه وخت ولرئ هلته. فاروق ته وایي مینا، بیا فاروق هم ورته په ځواب کې وایي ورته چې you too، وایي ته هم چنان. So dear students, this was the conversation. I read the conversation, I translate the conversation. So if you have any question, you can ask me. I said, John, please. Snow څه معنا لري؟ Okay. Yeah. He said me, what's the meaning of snow? Snow means ګرانو زده کوونکو واوره، او snow که verb شي بیا واوره ورېدلو ته هم وایي، نو snow واورې ته وایي. So, my dear students, I wish you know about the meaning of snow or snowing. So, at the end of your conversation, here is a question. The question is, if you are abroad, how often would you call to your family? Why? وای که چیر تاسو د باندې اوسئ، abroad د باندې یعنی بهر اوسئ له خپل هیواد نه، تاسو څو ځلې خپلې کورنۍ ته زنګ وهئ او ولې؟ نو د دې پوښتنې ځواب تاسو ورکړئ چې کورنۍ پسې مو څومره خفه کیږي که چیرې مسافر اوسئ. So now let's go forward to the other section, the students, to vocabulary section. Here we will start from part A. Part A is choose an adjective below to describe each season. تاسو ویلي چې لاندې یو صفت تاسو وټاکئ چې شرح کړي یا واضح کړي هر فصل د کال، فصل د کال نم سیزن د کال فصلونه دي چې 4 فصله موږ لرو. نو تاسو مثال هم درکړی لکه student A وایي چې what is the weather like in summer، وایي په اوړي کې هوا څه ډول وي. بیا student B ورته وایي چې it is hot and dry، وای هوا ډیره ګرم او وچه وي. سو بیا لاندې دلته ګرانو زده کوونکو تاسو ته لس انځوره دي. لس انځوره دي، دغه لس انځوره د هوا د حالاتو اړوند دي او زه تاسو ته لولم، تاسو هم د انځورونو ته ښه وګورئ او معنا یې هم زده کړئ. دلته ګرانو زده کوونکو دغه انځورونه چې دي سپرینګ پسرلي ته وایي، سمر اوړي ته وایي، آټم چې دی خزان ته وایي، فال هم خزان ته وایي، winter بیا ژمي ته وایي، رینی اوس یو ډول د هوا ده یعنی بارانی هوا، رینی بارانی، سنی لمریز یعنی لمر لري، کلاودی وریزی یعنی وریز دی، په هغه ورځ کې is a cloudy day، یوه وریز ورځ ده یعنی وریزه ده دغه نن ورځ، سنوي واوریز واوره وریږي، وینډي هم طوفاني ده، او هیومید چې دی مرطوبه هوا ته وایي یا هم نمناکه هوا ته. Now let's go to the other part, which is the B part of your vocabulary section. Here complete the sentences about the weather in these cities. تاسو ویلي چې دغه جملې تکمیل کړئ چې د هوا د حالاتو په اړه د دغه ښارونو دي. ګرانو زده کوونکو دغلته 4 جملې دي، دا 4 جملې د هر ولایت اړوند دي. تاسو باید ډکوئ، په اسانۍ سره ډکیږي، همغه صفتونه همغه سیزنونه چې موږ ذکر کړي دي لکه سپرینګ، سمر، آټم، فال، وینټر، دغه راخلی په دغه خانخالیو کې به ځای په ځای کوئ او ډېر اسانۍ سره هم ډکیږي. لایک ان بدخشان is like rainy and دې ډول باندې دغه کلمې تاسو د هوا د حالاتو اړوند استعمالولی شئ. لایک رینی باراني، سنی لمریز، کلاودي وریز، سنووي هم واوریز. دغه کولی شئ په دغه موسمونو کې په دغه ولایتونو کې تاسو استعمال کوئ او اسانه هم ده. So now let's go forward to the other section, which is speaking. Here in groups. Look at the map
and ask each other questions about the weather in different places. Like student A, what's the weather like in Ghor? Student B, is sunny and hot in summer. Student C, is cold in winter. تاسو ته ویلي ګرانو زده کوونکو د سپیکینګ یا هم د غږیدلو په برخه کې ان ګروپس البته چې یو فعالیت دی په ډله کې تاسو ته ویلي چې دغه نقشې ته وګورئ نقشه هم د افغانستان نقشه ده او بیا له یو بل نه پوښتنې وپوښتئ د هوا د حالاتو په اړه په مختلفو ځایونو کې مثال هم تاسو راغلی چې student A وایي What is the weather like in غور په غور کې هوا څه ډول ده یا student B وایي چې It is sunny and hot in summer وای لمریز او ګرم هوا لري په اوړي کې بیا student C وایي چې It is cold in winter په ژمي کې وای هوا یخه ده So this was our speaking section دا زموږ د غږیدلو برخه وه If you have any questions you can ask me Yeah عمر جان please Humid څه معنا لري He asked me what's the meaning of humid Humid is a kind of weather وای د هیومید کلمې معنا څه ده هیومید هم چې د هوا د حالاتو یو ډول دی هیومید بیا نمناک ته وایي مرطوب ته وایي لوند ته وایي اوبیس ته هم وایي یعنې لمدبله هوا ته وایي مرطوبې هوا ته لندې هوا ته د ټول ته هیومید وایي عمرجان په دې رشته هم پوه شوی اوسئ So it's very good Dear students, let's go forward to the reading section here is a paragraph and here is a passage ګرانو زده کوونکو د لوستلو برخې ته راځو د لوستلو برخه کې دلته یو عبارت دی او څو پاراګرافه دي نو زه تاسو دغه عبارت لولم ژباړم یا هم بیا پوښتنو ته به تاسو په کورنۍ دنده کې ځواب ورکوئ So let's start this passage Do you like traveling? Would you like to see different types of weather? Then go to Africa په پایل کې دغه عبارت تاسو ته ویلي چې آیا ستاسو سفر کول خوښیږي Would you like to see different types of weather آیا ستاسو خوښیږي چې مختلف ډول هوا حالات تاسو ووینئ بیا یې تاسو ویلي Then go to Africa نو بیا افریقا ته لاړ شئ Africa is a large continent افریقا یو پراخ یو لویه قاره ده No, بیا په دوام سره راځي half of the continent is south of the equator and the other half is north. وای نیم د دغه قاره نه هغه په شمال کې ده او نیم له دې قاره نه په جنوب کې ده یعنی دغه د استوا کرښه هم د افریقا له منځ نه تیره شوې نیمې پورته خواته چې شمالي برخه ده نیمې لاندې خواته د استوا د کرښې چې هغه جنوبي برخه ده بیا تاسو ته وایي چې that is why the 4 seasons can be seen throughout this continent in the same month نو وای د دې لپاره هم دا یعنی دې سبب ګرځي چې 4 فصله د کال تاسو کولی شئ چې په دغه قاره کې په یوه میاشت کې ووینئ څومره جالبه بیا راځي چې during July and August the Tunisians, Egyptians and Moroccans enjoyed the warm summer sun وای د جولای او اګست په بهیر کې په جریان کې تونسیان مصریان مراکشیان د دوبي له ګرم لمر څخه خوند اخلي however په هر صورت for the South Africa July and August mean winter بیا په هر صورت وای د جنوبي افریقا لپاره د جولای او د اګست میاشت د ژمي په معنا ده یعنی هلته ژمی وي په دغه میاشتو کې the weather there gets very cold هوا هم په دغه ځای کې ډیره یخیږي but it never snows مګر هم هیڅکله واوره نه وریږي بیا په دوام سره راځي ګرانو زده کوونکو Cameroon, Nigeria and Rwanda are around the equator وای د کامرون نایجیریا او رواندا هیوادونه د استوا شاوخوا دي is usually hot and humid there and it always rains وای دغه هیوادونه چې دي ګرم دي او مرطوبه دي او دلته تل باران وریږي for this reason these countries have many forests and trees نو دغه دلیل لپاره هم چې دوی د استوا کرښې شاوخوا دي دلته په دغه هیوادونو کې ډیر ځنګلونه او ډیرې ونه شته there are 2 deserts in Africa او هلته په افریقا کې 2 دښتې هم شته
they have no rain او هیڅ باران هم په دوی کې نه وریږي. Hot and dry winds blow in these deserts all the year round. نو وای په ګرمه او وچه هوا او بادونه چې دي الوزي د کال په اوږدو کې دلته په دغه هیوادونو کې. نو بیا راځي چې if you plan a visit to Africa وای که چېرې تاسو پلان لرئ چې افریقا ووینئ make sure you see 3 seasons in 1 month. نو تاسو ډاډ پیدا کوئ چې وبشئ کړلی 3 سیزنه یا 3 فصله په یوه میاشت کې ووینئ. نو ګرانو زده کوونکو دا هم د ریډینګ د برخې د پسج برخه وه. لاندې پوښتنې پاتې کېږي 4 پوښتنې دي چې the first question is the main idea of this reading is deserts in different countries, weather in Africa, summer in Africa continent. وای اصلي موخه د دغه عبارت څه شی وه؟ 3 ځواب یې تاسو ته درکړي او به یې ټاکئ. 2 او 3 او 4 پوښتنه هم ډېره اسانه ده. So this was our today's lecture. I wish you learned a lot from our today's lecture. So at the end you have a homework. Your homework is the 4th question of your reading section. So find these questions, solve these questions. It's very easy. So I wish you learned a lot from our today's lecture. ګرانو زده کوونکو د لوست پای ته راورسېدلو. د لوست په پای کې هم د ریډینګ په پای کې البته د دغه پسج عبارت په پای کې 4 پوښتنې دي. اسانه پوښتنې هم دي. تاسو به دغه پوښتنې د کورنۍ دندې په حساب باندې حلوئ. 4 پوښتنې دي، حل یې کوئ، پیدا یې کوئ، حتما یې ځواب پیدا کوئ ځکه چې ما تاسو ته عبارت ولوسته ومې ژباړه او تاسو هم هیلهمند یم چې ښه مو زده کړی وي. د بل درس د پیل وړاندې لنډه دمه اخلو.